نو لقمان حکیم صاحب ډېر لوی سړی تر شوی دی. نو لقمان حکیم صاحب نه یو پیره چا تپوس وکړو وی جی وی تاسو دا دونه غټه مرتبه تاسو له الله څنګه درکړه؟ یعنې دا دونه غټه مرتبې ته څنګه لاړې او دا دونه غټه مرتبه د ته څنګه حاصله شوه؟ ځکه چې دی به په یو غټ ځای ناستو او خلک به له راتلو او چا به د څه په باره کې ترې مشوره اخسته، چا به په څه، چا به ترې دعاګانې غوښتې. نو یو ډېر لوی عزت ول الله ورکړی. نو یو کس ته تپوس وکړو چې تا له دا دونه غټه مرتبه څنګه میلاو شوه؟ ځکه ته خو یو حبشي، ته خو یو غلام وې، ته به د یو نیک غلام به وې. اوس هم ماته رایاد شي ته هغه دغه یې، خو یاره اوس درته ډېره غټه مرتبه میلاو ده. نو هغه ورته څه وایي؟ لقمان حکیم صاحب ورته وایي یاره کیدای شي چې دا کوم درې غټ صفات ما کې موجود دي، کیدای شي چې د دې د وجې مال الله دا غټه مرتبه راکړي. نو لقمان حکیم صاحب ورته هغه درې خبرې کوي. دا ماته چې دا دونه غټه مرتبه میلاو ده که نه، یو دا چې زه دروغ نه یم، هر څومره حالات چې په ما راشي، خو زه د رښتیاو نه کار اخلم او د دروغو نه ځان ساتم. الله دې ما او تاسو ته هم د رښتیا د ویلو توفیق را نصیب کړي. الله دې مونږ د دروغو نه وساتي. دروغ توبه الله توبه. زموږ ستاسو د مسلمان شیوه جوړ شوی دی په هر څه کې دروغ، که د مور او پلار معاملاتو کې دي، که د استاد په معاملاتو کې دي، یعنې د دنیا چې په کوم معاملاتو کې دي دروغ دی. نو بس د الله نه بس سوال کو چې الله د دروغو نه بچ کړي. ښه جي. نو لقمان حکیم صاحب ورته وایي ما همیشه د رښتیاو نه کار اخیستی دی، یعنې ما په دې ژبه باندې دروغ چاته نه دي ویلي. او ورته دویمه خبره ورته کوي وایي ما له چې د الله مرتبه راکړې ده که نه، نو د دې د وجې راکړې ده چې ما چېرته هم په امانت کې خیانت نه دی کړی. مرتضی څه وایي چې ما په امانت کې خیانت نه دی کړی. وی لکه زما چې څومره زندګي تېره شوه ما په یو امانت کې هم خیانت نه دی کړی. او امانت کې خیانت کول دا ډېر شي، د دې ډېر اقسام دي. نو لقمان حکیم صاحب ورته وایي ما چې الله دا مرتبه راکړې ده، نو وی ما چېرته په امانت کې خیانت نه دی کړی. الله اکبر. وایي درېیمه خبره لقمان حکیم صاحب ورته وایي دا ما چې الله دا غټه مرتبه راکړې ده که نه، وی ما په خپله زندګۍ کې چې زه هوښیار شوی وی ما چرته د فضول کلامې نه کار نه دی اخیستی. وی ما په دې خپله ژبه باندې چرته فضول خبرې نه دي کړي. فضول خبرې الله رب العزت ته راته دا صفت را نصیب کړي.